بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دا تم درس دي بدي مبارك كتاب كي وغا صحيح البخاري دا إمام بخاري رحمه الله آغا كتاب چغبكي صحیح حدیثونه را جمع کړي. کتاب الایمان شروع شو، د ایمان مسله او بنیادی چې کما خبره امام بخاری رحمه الله بیانول، نو هغه دا چې ایمان ډیری یو کمی، او دغه شان ایمان د زړه تصدیق او عقیدې ته وي، او د ژبې اقرار ته وي، او د اندامونو عمل ته وي، او دغه شان دا خبره ثابتول غواړي چې په ګناه کبیره سره انسان کافر کیږي نه، الا دا که چرته دغه ګناه شرکی او یا دغې په باره کې نص راغلی چې الله او د الله رسول وایي چې دا سړی د دې کار سره کافر شو. د هغې نه علاوه چې کوم ګناهونه دي، نو په هغې سره یو مسلمان کافر کیږي نه، خو ایمان یې کمزوری کیږي. او که څوک توبه وباسي، نو الله توبه قبلی اگر که هغه په شرک واقع شوی، او که بغیر توبې نه څوک مړ شو او شرک یې کړی یا داسې ګناه یې کړی چې هغې ته شریعت کفر ویلی، نو دی لاړ جهنم ته، او چې په ګناه کبیره باندې مړ شي چې هغه کفر ته نه رسي، نو دی د الله د مشیت لاندې دی. که الله وغواړي نو عذاب به ورله ورکړي، او که الله وغواړي نو معاف به کړي. دا ټوله خلاصه ده د دې پوره کتاب الایمان. په هغې کې به ډېر حدیثونه راوړي چې د هغې نه دغه مسلې ثابتوي. هغې کې بعض حدیثونه موږ بیان کړي وو د الله سبحانه وتعالی په توفیق او په رحم او په کرم سره. اخرنی باب چې که موږ بیان کړی وو، باب علامة الایمان حب الانصار، د انصارو سره محبت کول دم د ایمان یوه نښه ده. اولته به تفصیل بیان شو، دا غینه بعد باب راوړی دی. باب به پای کې حدیث راوړی دی د عباده ابن صامت رضی الله عنه، وی چې وکانه شهید بدر. عباده ابن صامت رضی الله عنه هغه صحابی دی چې د بدر په غزا کې هم شریک شو، او هو احد النقباء ليله العقبه، او دی په هغه مشرانو کې و کمو چې په لیلۃ العقبه کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړو. او دغه تفصیل برام شي پر روان درسونو کې، او مخکې د سیرت په درسونو کې تیر شوی. عباد بن صامت الخزرجی رضی الله عنه د مکی ته راغلی، او دغه عقبی سره خوا کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره بیعت کړو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دولس کسان مشران مقرر کړي وو چې دا د هغه د طرف نه د هغوی د طرف نه یو قسمه نائبان وو. دوی به په مدینه کې دعوت چلو، په هغو کې یو دا وو عباده بن صامت رضی الله عنه، او په جنگ بدر کې هم شریک شوی، او په څلور دیرشمه هجری کې وفات شوی، او د دوه اویا کالو په عمر کې. په دې صحیح بخاری کې په دې ټول کتاب کې د نه حدیثونه دي چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نقل کوي. وایي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې وه په هغه شپه په کومه شپه چې بیعت کېدو، وحوله عصابه من اصحابه، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د صحابه کرامو یو جماعت یو ټولګی و. نو پیغمبر وته وی بایعونی ما سره بیعت وکي، علی ان لا تشرکو بالله شیئا، بیعت په بدی خبره کوي چې تاسو به د الله سره څه شی نه شریک کوئ، ولا تسرقوا اغلا بنه کوئ، ولا تزنوا او زنا بنه کوئ، ولا تقتلوا اولادکم او خپل بچی بنه وجنئ، یعنی د غربت تیرې، ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم، أو بهتان بپچا باندې نه لګوي،
ولا تعصوا في معروف او پنیک کار کے بنا فرمانی نہ کے دا اللہ او دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فمن وفا منکم فاجره علی اللہ نو چاچی وفاداری وکړو دا بیعتی پورا کو نو اجر پا اللہ باندے شو ومن اصاب من ذلك شیئا او چاچی دی گناونو کی سوکرو فعوقب فی الدنیا او پا دنیا کی وطا سزا ملاو شو یعنی قصاص فهو کفارة اللہ نو دا غیسر دا گنا ماف شو ومن اصاب من ذلك شیئا او چاچی دی گناونو کی و گنا وکڑا ثم ستره اللہ او اللہ پی پردر واچولا یعنی سزا و تملاو نشو با دنیا کی فهو الى اللہ نو دا معامل چا سرده دا اللہ سرده انشاء عفا عنه و انشاء عاقبه کاللو واری و ببخی کاللو واری عذاب بولا ورکی فبایعناه على ذلك و منگ دا پیغمبر سر پا دی خبرو بندی بیعتو کو دا انصارو دا یو فضیلت بیان کو چی ترشیو باب کی ترشیو چی دوی سر محبت نخ دا سده دا ایمان او دا دوی سر دشمنی نخ دا منافقت تا او دا دویم حدیث روڑو نو دا دینا با دا اخپل دعوام ثابت کی او دا یو قسم دا انصارو بل فضیلت بیان شو چی دوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر بیعت کرده با دی خبرو باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با دا نارینو سر بیعت کونو لاس بے پلاس کی ورکو او دا زنانو سر چی کم بیعتون کرو نو آغا با پا جب باندیو پا وینا سر او حدیث کی رضی عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل جون کی چرتا دا پردی زنان سر لاس ندے ملو کرده او دغه د مؤمن بیا طریقه ده چې د پیغمبر پرې طریقه بزی دی حدیث کې ډېرې زیاتې مسلې دي او موږ بار بار وایو چې موږ هر حدیث تفصیلا نشو بیانولی خو یو څو مسلې به ترې بیان کړو. اولنی ده بیعت تر ټولو نه اول چې وشو په کومه خبره باندې وي د الله سره به څه شی نه شریک یعنی توحید بنیاد دی توحید چی دا بنیاد دے در شغلا بنا کوئی زنا بنا کوئی او خپل بچی بنا وجنی بچی وجل یو خودیسی چی پیدا شی یو مڑی کی لکا جاہلیت پا دور کی بدا کر کی دو چی جنکی بے جوندی خخولی او دویم دا بچو وجل داری چی بچی بلکل بند کی دام یو قسم دے دا بچو دا وجلو دے دا غربت نیری گی چیار دوی بسخوری اور اللہ پا قرآن کی دا خبر ذکر کردی دا پا سورة الانعام کی او پا سورة بنی اسرائیل کی چی خپل بچی با نو جنی خشیت املاق دا غربت تیرے نحنو نرزقهم و ایاکم اللہ ویوی زدوی لم رزق ورکوما او تاسو لم رزق درکوما و تاسو لچا درکو دا وسط پور کم رب چی تاسو لدا وسط پور رزق درکو اغربی دی بچو لمر کولیش دایو تا بیاوی چی بہتان با نتڑی بچا باندی دیسی بہتان تفترونهو چی دا زان نی جوڑاوی بیاو تا دا خبر بیان کرا وی کچا پا دی خبرو باندی عملو کو اجر بول اللہ ورکی او کچا پی عمل ونکو او سزا و تمیلو شو پا دنیا کی عمل ونکو مطلب یعنی دا پیغمبر سر دا بیعت مات کو او پا دی گناونو کی واقع شو دا غی سزا و تمیلو شو لیکن او سڑے دا زنا اکڑا او دا قصاص شو غلا اکڑا لاستی پریشو بہتانی ولگو دا غی سزا ورتا ملو شو دی سزا نوی دا سزا چو تا کم ملو شو فهو کفارت اللہ دا دا پر کفار شو او کم علماء چوی چی دنیا کی انسان تا سزا ملو شوی دا گناہ تی ختم شوی دا یو دلیل داری اوم دا قول مضبوط تی لکو سی او سڑے دی زینا یوکڑا او بی پاگی کی رجم کڑے شو او دے شادی شو دو نو دا گناہ دا دن سشوی ختم شوی دا سزای کفار شوی او دا شن دا سلین لاس پوری کڑے شو دا کفار شوی بیدلتا دا خبر ذکر کرتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوی سوک چی اللہ پٹ وساتو یعنی سزاو تا ملاو نشوا
معاملې د الله سره ده، کله وغواړي نو وبه بخي، کله وغواړي نو عذاب به ورکوي. اوس دي ځکه مسلې اولنی مسله دی جمله کې دا ده، رد دی په خوارجو باندې چې هغوی په ګناه سره انسان کافر کوي. او په دیز کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کله وړي وبه بخي، نو آیا کافر بخي؟ کافر نه بخي، مطلب دا شو چې په دې ګناهونو سره انسان کافر کیږي نه. دویمه خبره ده ثابته شوه چې عمل ته ضرورت دی او عمل په ایمان کې داخل دی. پیغمبر دغوی سره بیعت په څه باندې وکړو؟ خو دا عمل دی کنه، ځان به بندې د دې ګناهونو نه، او دغه شان د بیعت پوره کول د ټول اعمال دي. ځکه د امام بخاري رحمه الله غو دعوه خپله دعوه ثابته او په هغې باندې دلیل بیانوي. بله خبره دا ده چې لازم نه ده چې الله په هره ګناه باندې سزا ورکړي، بلکې کریم او مهربان رب دی، نو دې سم کېدی شي چې یو سړی بغیر توبې نه مړ شي په یو ګناه کې واقع، او الله ورته د ګناه وبخي. دلته دا خبره یاده ساتي چې د دین د شرک مسله مستثنا ده، ځکه چې د آیت مبارک مستقل آیت راغلی ده، ان الله لا یغفر ان یشرک به. نو اوس دې کې ګوره، غلا، زنا، بچی وجل، بهتان لګول کېدی شي الله یې سکي معاف کړي، خو دا شرک د الله نه معاف کړي. سړی چې څنګه د حدیث کې غورالو، موږ وایو د دې لپاره مستقل یو آیت دی. نو دا مسله تې څه شوه؟ دا مستثنا شوه چې کوم سړی په شرک باندې مړ شو او توبې ونویسته، نو دی د همیشه دپاره جهنم ته لاړ، والعیاذ بالله. دې ځکه دا مسله هم ثابته شوه چې د چا په باره کې قطعي فیصله موږ نشو کولی چې دی جنت ته لاړ او که دی جهنم ته لاړ. ولې ګوره دلیل څه دی؟ وایي چا چې دا ګناهونه وکړو په پرده کې وساتلی شو، عذاب ورته میلاو نه شو، فهو الى الله. معامله د چا سره ده؟ د الله سره ده. پیغمبر و نه وی چې دا جنتی دی که دا جهنمی دی. نو دا یاد ساتئ چې دا زمونږ عقیده ده چې یو سړی مړ شي دغه په باره کې مونږ جزم نشو کولی چې دا سړی جنت ته لاړ که دا سړی جهنم ته لاړ. ها نیکمل سړی باندې ګومان کو چې الله به بخلی، او په بدعمل انسان باندې یریږو د الله د عذاب نه. خدای دې چې فیصله نه کوو، ولې ځکه چې د غیبو خبرې هغه څه دي چې زموږ نه پناه دي. او دا زموږ په دې پښتنو کې یو بیماری ده چې ګناهګار مړ شي اوس به خبر شوی، یعنی دا فیصله شو اوس به خبر شوی، نو اوس څه تلی؟ جهنم ته تلی. یا دیندار سړی ایوی خوش قسمت دی اوس به جنت کې نهشي. نه، موږ به د هغه چا په باره کې جزم کوو، یقیني به وایو چې الله د الله رسول ویلي. لکه د فرعون بی بی آسیا کوم ځای کې ده؟ جنت کې ده. پیغمبران کوم ځای کې دي؟ جنت کې دي. ابوبکر په جنت کې دی، عمر په جنت کې. ولې ځکه چې نصوصونه ثابت دي. ابو جهل کوم ځای کې دی؟ جهنم کې. ابو لهب جهنم کې. او دیسی دا نور غټ کافران. خود دین علاوه و چی سوکم مرشی دیر نیک عمل انسان دی، نو منگ با دیسی وایو دا لانم امید دی چی اللہ با بخلی. دیسی باوی گمانم دی او چی کم سڑه بیدی نمرشو او پا کفر کی نو واقع او پا شرک کی شرک نالاوه گناونه کول، نو منگو با دیسی وایو چی یرا یریگو پی دا اللہ دا عذاب نخو اللہ دیو بخی. صرف یریگو دیس نیشو ویلی چی لار چرتا؟ لار جهنم تا ورسی دی بزی مسئلہ کنا. از امید خلق داری که یا خلقو لی دا جنت ٹکٹ ورکی او یا ولی دا جهنم ٹکٹ ورکی. او زکا یو حدیث کی رازی چی عائشہ رضی اللہ عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مخ کی دی و زنانت اسکره وکڑا چی غم لشیو وی دمشو یا رسول اللہ. وی خلقوی کنی پلانی سشو دمشو رسول سم غسشو وی دمکی گو خواغ سوک چل اللہ او بخی. او را دیر نشنا جواب دی دمکی گی آغا سوک چل اللہ او بخی. مرک دمہ نده گوره، مرک خود دیر غٹ قضیه کولاو شو او دیر غٹ خبر وش شورو شوته دمہ شو چی وی نبخی. نو دیل دمہ پا دنیا کی او وسی دلت صحیح تکلیف شورو شو.
مخوای چې د ظاهری دلته کټ کې بیمار پروتو هغه تکلیف وي اوس خاورو کې مونږ سملو او غلی پروتو یو بد دمه شو او تاته دې چې غلی ښکاري نو دننه قبر کې غټې خبرې روانې دي نو دمه څوک شو چې الله وبخو الله دې مونږ ټول وبخي د هغې نه باندې باب راوړی دی بابون من الدين الفرار من الفتن باب بیان د دې کې چې دا هم په دین کې او په ایمان کې شمارل کیږي چې یو سړی د خپل دین د حفاظت ته لاسه د فتنو د زینه تختي موږ پرون دا خبره بیان کړې وه چې اول امام بخاري هغه حدیث راوړو چې بنی الاسلام على خمس پنځه بنیادي خبرې دي توحید او بیا موز روجا حج زکات بیا د هغې نه بعد وویل چې نه باب امور الایمان نور هم داسې اعمال شتي چې هغه د څه سره تعلق ساتي د ایمان سره مؤمن به کوي نو هغه عمل دته وشماري نو یو پکې وایي دا عمل دی چې دین د حفاظت دپاره د فتنو د زینه تښتېده دا هم ایمان دی او په دې کې رد هم وشو په هغه خلکو باندې کوم چې وایي چې ایمان کې عمل ته ضرورت نشته حدیث راوړی د ابو سعید الخدری رضی الله عنه هغه وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده یوشکو ان یکون خیر مال المسلم یو وخت به داسې راشي چې د یو مسلمان غوره مال بسی غنم چې د ده سره ګډې بیزي یتبع بها شعف الجبال او د ګډې بیزي به د ځان سره روانې کړي او د غرونو په دې سوکو کې به اوسیږي ومواقع القطر او په هغه ځایونو کې به اوسیږي چې باران پکې وریږي ولې دی وتښتېدو د خار نه د غرونو دې سوکو ته او د باران دې ځایونو ته سره د ګډو بیزو ویفر بدینه من الفتن د خپل دین بچ کول غواړي د فتنو نه نو ځکه وتښتېد دې کې ډېره اهمه مسله بیان شوې دا ایمان چې موږ سره کوم دی کنه او دا دین دا د ټولو نه قیمتي شی دا ټولو نه قیمتي شی دی او ځکه الله ته همیشه دا سوال کوو چې یا الله په ما مصیبتونه مراوله خصوصا هغه مصیبت چې په دین کې راځي هغه مصیبت چې یو سړی غریب دی ډوډۍ څوک نه دی مړ لږه به وخوري خیر دی بیمار دی څه وخت به تکلیف یا به روغ شي یا به مړ شي خو لږ وخت تکلیف ته بچی نه کی لږ وخت تکلیف ته غربت ته قرضی دا وړی مسلې خو دا غټه مسله ده چې یو سړی دین کمزورې شي او به یو سړی دې درجې ته راورسي باز په ګوریا د بالله چې د دین نه مرتد شي خصوصا نن سبا چې کومې فتنې راوتې دي په دې انټرنیټ باندې چې کوم څه روان دي او کوم دعوتونه د دین د دشمنانو روان دي انسان ورته حیران شي او چې علم ورسره نه وي او تقوا ورسره نه وي نو په دې فتنو کې دی خپې وخوییږي فتنې په دوه قسمه دي د یو فتنه بچ کېده علم غواړي د بل فتنې نه بچ کېده تقوا غواړي یو فتنه د شبهاتو ده د خو نن سبا د اسمان سره خبرې کوي زنا شراب نشې تماشې فلمونه سندرې دمتوب غلاګانې حرامیتوب چې څه دی د ټول په فتنه د شبهاتو شهواتو کې راځي د دین کې بچ کېده غواړي د الله نه یره تقوا به ځان کې پیدا کړي دویم فتنه د شبهاتو ده چې د دین خطرناک ده او هغه فتنې چې په عقیده کې د ترازی د الله په باره کې د پیغمبر په باره کې د اسلام په باره کې د قران او د ایمان او د عقیدې په باره کې نو که په دې فتنو کې واقع شو والعیاذ بالله نو د اسلام نه بلا سینځي نو د دې فتنې نه بچ کېده څه غواړي علم غواړي خیو سړی تقوادار دی نو دې بچ کېدی شي د هغه فتنو نه کوم چې څه سره تعلق ساتي شهواتو سره خیو شبهاتو نه بچ کېدی شي په تقوا سره نشي ډېر تقوادار دی خو غریب خبر نه دی چا په اسې معمولی اشکال رواچو شبهه بس ګډوډ شو هغه دین لاړ ختم شو موږ سره چې قیمتي څه دي هغه د دین دی د دې حفاظت کبای کی زمنګ خپل سر بیلو کای کی وینه بیلو کای کی بچی او خاندان او قوم او پیسې او ارس بیلو اس خبره نه خو چې دا دین خراب نشي ځکه زه اکثر دی ملګرو ته یم
زم زمنګ د دور د فتنو دور دی. نن سبا چې یو سړی قبر ته د خپل ایمان سلامت ویسی د ډیر اوچت انسان دی. چې کوم سړی مړ شي په ایمان باندې او په کلمه د توحید باندې د ډیر اوچت انسان دی. لکه چې هیڅ پته نه لګي موږ ته چې مستقبل کې زموږ سره څه کېدو والی دی. د ایمان به څنګه ګوره ډیریږي وه که پته نشي کمیږي به څه به کېږي هیڅ پته نشته. دومره خطرناکې فتنې دي. نو د دې فتنو نه به ځان بچ کې. د بچ کېدو یوه لار دا ده. نن سبا خو ډېرې لارې د فتنو نه د بچ کېدو. یو غټه لار دا ده چې د فتنو د دروازې په ځان بندې کې. اوس یو سړي ته فتنه ده د شهواتو ده که د شبهاتو ده. هغه د انټرنیټ د طرف نه ده انټرنیټ بند کا. دې بازو ته د انټرنیټ بندول ډېر غټه خبره ښکاري. قرآن بند کړی دی په کلونو پروت ترې اخلي نه هیڅ پروا یې نشته. خو انټرنیټ بندول دته څه دي اګران دي. جومات ته نه ځي هیڅ خبره نه پروا یې نشته. خو که تو انټرنیټ بند کړې نو په ده سمدیشي یاره وایي څه شی چې رانه سم ورک شوی په ځان به ده دروازه بنده کړي. مثال یو سړی د ملګرو خواله ځي د ملګري بېدینه وي او هغه دته فتنه جوړی یا د شهواتو یا د شبهاتو نو ته به څه کوې د دې ملګرو سره به ملګرتیا هغه به پرېږدي. خپلوان دي هغوی دي دین خرابوي هغه خپلوانو سره به تعلقات ختمې. او داسې به ډېر مثالونه دي. لکه اوس د ډېرو هغه کمزورو مسلمانانو دا شوق دی چې موږ د انګریزانو ملکونو ته لاړې او دی د زړه غټ ارمان یې الله دې داسې حالاتو نه موږ ساتي. والله سبحانه وتعالى دي منغا ميشه دي مسلمانانو بمنز كي ساتي. والله سبحانه وتعالى دي منغلا مرغوم دي مسلمانانو بملكونو كي راولي. وده بازو ده شوق وزگورا ده ده سوچ ده دنیا سر دين سر سوچ نشتی چه زمان ده دين بالتا سمر خرابه اكي. وزيو دينداري كول پا مسلمانانو بملكونو كي و دينداري كول ده اسلام د دشمنانو په ملکونو کې د یو شان ده نه ده کې نشي کې ځای یو شان نو ته به د دې خپل دین حفاظت کې نو یو حق یو وخت به دې سره چې پیغمبر وي ګوره چې نور یو لار بم نه ده بچ کې دو صرف یو لار به چې ګړي ویزی ځان لوالي او د غره سره ته وخیږي اول تر الله بندگی کې چې مرګ ولا راشي. خدلته بیا ده بیزی ولی ذکر کړي ان یکون خیر مال المسلم غنم. دی بیزو کی دا کار دے چی دا دا انسان پا قابو کی دے زر رازی. اگر کرا تنگولی گران دی خوچی سن سوز رسڑے عدد چی نو بیسی دا دا طول نظر را تنگی. او زکا اکثر و پیغمبرانو دا گڑی بیزی ساتی دی تب سنگ دا گڑی بیزو دا کندک را تنگی. دا یو قسم تربیت تے چی مخ کی بطیو امت را تنگی. نو زکه دلته تذکره د بیزو شو. بل خبره ده چې بیزه چې ده په دې کې فایده ډیره ده. که د غوښې فایده ده که هغه د پیو ده د دې د پی چې ده په سړي بوج کیږي نه. بله فایده پکې ده چې نسل یې ډېر زیات ډېر زر تیزیږي. نسل یې زر تیزیږي. نو چې یو بیزه دوی واغستې څه وخت بعد به ډېرې شي بیا به ډېرې شي هغې نه خو ډېرې شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوري چې یو خبره کې ایسې نه کوي ورې ایکی سنس حکمت او فائدہ پکی. اللہ دی زمان دے ایمانون حفاظتو کی. داغین بعد باب روڑے دے باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم انا اعلمکم باللہ وان المعرفت فعل القلب لقول اللہ تعالی ولیکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم. باب پا بیان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دی وینان کے چی انا اعلمکم باللہ زتا سو طولو کی زیاد دا اللہ نیریدون کیا ما. او دوی مدہ خبر بسابتی چی دا اللہ پی جندل دا دزر فعل لے دزر عمل لے. ووی اللہ پا قرآن کی ولیکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم. دی حدیث تا خبر ازو خوال دی آیت مبارکی خبر اکو. دا آیت پا سورت المائدہ کی دے ابو سورة النساء ولكن يؤاخذ بما كسبت قلوبه سورة النساء
سورة المائدة كده ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وینا و دا غینا و دا آیت دا آیت کی سوی اللہوی زبتا سورانی سم پا آغا سا چستا سوزرونو کری دی یعنی زرم دا پارم یو فعل شتی و دا مسلم تفصیل مخی بین کری دا بیا آغا تفصیل نیشو کولی بیر ازو دا حدیث لا دا عشی رضی اللہ عنہ حدیث دا وی چکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا امرهم امرهم من الاعمال بما يطيقون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بس صحابہ کرام تا دا عمل امر کو چی دا نیک عمل کوی نو آغا عمل بیوتا خو چی دا صحابہ کرام و بطاقت ہو قالوا اغوی ورت یورزوی انا لسنا کهیئتک یا رسول اللہ یا رسول اللہ منگ ستا پیشان خونی وزا منگ دیر عمل تا زورت تے یعنی تا چی منگ تا کم خید اسے دے دا لگ دے منگ ستا پیشان خونی یعنی مطلب دے کتر لگ عملو مو کی خوتا سو کی زمان خو عمل تا زورت تے ان اللہ قد غفر لکا ما تقدم من ذنبک وما تأخر اللہ خو ستا تیر شیوی خطا او رتلون کی خطا گانی طولی ماب کری تا خو اللہ بخلے بخلے خو منگ تا خود دیر عمل زورت تے دا با دا صحابہ کرام ویناوا فيغضب بيغمبر بغوسش حتى يعرف الغضب في وجهه ندي مخنا ببطل جيد جوسش ثم يقول بابدا خبره كلا إن أتقاكم وأعلمكم بالله أنا فتاسو كده طول نزيد تقوى دار أو تي الله بيجني غسوك دي أغزيما دی حدیث نسی ثابت اول غالی یوتی دا مسئلہ ثابت شوا چی دا ایمان تعلق دا زر سر دے ایمان تعلق دا سر دے دا زر سر دے او دا اللہ پی جندل دا زر یو فعل لینو طول خلق پا دی کی یو شان ندی طول خلق اللہ یو شان پی جنی نا طول خلق دا اللہ نا یو شان یری نا دا مسئلہ تی ثابت ای چی سنگ دی کی یو شان ندی دا قشان ایمان ام کمی کی زیادی کی یو شان ندی او سمرخ کل دلیلی پر اوڑو وی پیغمبر وی چیز در طول و نزیاد در اللہ نیاری گما یعنی مطلب در ایمان بخاری منتوی ویو گورا دغ گمراہان کم چوی چی ایمان ندیری گو نکمی نو دلتا بو سو ایو چی آئے زمنگ ایمان در پیغمبر در ایمان پشان دے وغا پخپل وی چی بتاسو طولو کی وچت ایمان دار و تقوی دار زیبا نو چی زمنگ ایمانون در پیغمبر در ایمان پشان ندی نو ثابت شو چی ایمان کمی گی او زیادی گی دی حدیث ندا مسلم ثابت شوا چی پا عبادت کی میان روی اختیار اول پکار تھی دا جذباتی عبادتو نمکو جذباتی اس با حدیث رش امیو سو باب وروس تا چی لاللہ آغا عمل خوختی چا غسی ہمیشہ کی و این قل اگر کلک لاللہ آغا عمل خوخت ندا جذباتی نی جذباتی دیر زیادو کی خویو پیریو کی او بے پریدی لگو دا تاجود و فضائل بیان کم زکن نو کم چی صاحبان جذباتیان دی نکی دیشی چنن آگوی دو گھنٹی تاجودو کی دشپی او پاگی کبی اشل رکاتو کی اگدو اگدا سمت بے جبا سلک دا سلڑی را جبا دا اللہ طرف ترواوڑی سبال بیا بے اگدو پروتی لکھو لی ولی دیسے عمل کے چی بے کو لینش دورکات تاجود کوا کڑیر کمزور خوامیشے کوا نو عبادت کے بنا افراد کے انبا تفرید کے سنگ چی شرط خولی لقشان کوا داغین بعد حدیث تے باب من کریہ ان یعود فی الكفر کما یکرہ ان یلقا فی الناری من الایمان باب پا بیان دا دی کی چیو سڑے کفر تاوڑے دا دم را بدگنی لکا سنگ چی وور تا غرزے دا بدگنی دام دا ایمان یو ایسا دا پاگی کی بیا حدیث راوڑے دا انس بن مالک چی دری خبری پچا کی نو دے با دا ایمان خون آغا با سکی دا حدیث منگ سر پرون تیر شیو کنو ال تے تفصیل شیو دے بے ویلو تا زورت نشتی خودی نم دا ثابت اول واری چی ایمان کی عمل دا داخل لے دا غینا با دی باب روڑے دے باب تفاضل اہل الایمان فی الاعمال باب پا بیان دا دی کی چی مؤمنان پا عمل کی طول یوشان ندی نو سنگ ایمانون یوشان شدہ ثابت اول واری مؤمنان پا ایمان کی طول یوشان دی پا عمل کی
ندی ټول یو شان نو څنګه چې په عمل کې یو شان ندی نو د قشان په ایمان کې یو شان نه دی چې ایمان ډیر زیات دی د چا ایمان څه دی لګ دی. حدیث راوړی د ابو سعید الخدری رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یدخل اهل الجنه الجنه جنتیان به جنت ته داخل شي و اهل النار النار او جهنم ولا به جهنم ته داخل شي. ثم يقول الله تعالى بيبل سبحانه لدى خبروك أخرجوا من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان روبا سيد دي وور ناغسوك چه دا غب ازلكي دا شرشم و دا داني امرا إيماني نواغم روبا سي خدا گوره بده شرط شركي نه کړه. بار بار دې مسلې تکرار ته ضرورت نشتی. تاسو په خپل پوه شئ چې کمزې کم دي حدیث راځي نو د شرک مسله به تی مستثنی ځکه دی د پرزان لایت راغلی چې هغه الله قطعا نه بخي. دا سړی کم یو دی؟ موحد دی خو ګناهونه دي ډېر شوي دي. ایمان انتهایی کمزور ایمان دی. د الله رحم او کرم ته وګوره وي دغه یې عمره وباسي د شړشمو د دانې عمره ایمان یې چې په زړه کې دی دم روز خود عذاب نه بعد بروزی او دومره عذاب بوته ملو شوی ګور پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوی فیخرجون منها قد سودو نو چې کله دوی د جهنم نه رويستې شي نو دوی به د سکروټو په شان تک تورې سکاره به جوړ شي دی جهنم به دومره سیزلی. فیلقون فی نهر الحیاء او الحیات نو دوی به یو ولیت واچه ولی شي یو نهر ته جغیت نهر الحیات ولی کی آغا نهر چی حیات ده انسان جون رو پس کی یا الحیات بغیر ده تانا شک مالکون پدی کی امام مالک رحم الله جی کم پدی سنت کی رازی ده شک کرده. فینبتون کما تنبت الحبت فی جانب السیل نو دوی با دیسی تازه شی چی کل دی اوبو کی ولن بی دیسی برا تازه شی لکه سنگ چی دانه تازه کی گی پا غال ده اوبو کل جیت دانه و رواج از مکیتا او فصل وکری او غد و بو پا غالی نو دانه سنگی تازی دغشان با دوی تازی شید دی و بو سره علم تر انها تخرج صفراء ملتویه وی تاسو نگوری دو بو پا غالی بانی دا دانه سنگ تازی تک زیره یو تاورا تاورا و خیج تازه او په یو روایت کې راځي وقال خردل من خیر د چا په زړه کې چې د شړشمو دانې امره خیر دی. ډېر ناشنا حدیث دی. دې حدیث کې خو یو دا مسله ثابته کړه اولنۍ چې وګوره دا سړی مسلمان دی خو په زړه کې ایمان څومره دی؟ د شړشمو د دانې امره ایمان دی. زم چې دغه ګمراه خلکو د عقل ګوره کم زیږي تلی کم چې چې ایمان ټول یو شان دلته واضح وی په زړه کې د دانی امر ایمان دی او یو هغه ابو بکر صدیق رضی الله عنه دی چې جنت ته ننوتی دی هغه اولنو کسانو کې نو د هغه ایمان او دره یو شان دی نه دی یو شان. بله مسله دې ثابته شوه په خوارجو باندې رد چې ګوره په ګناهونو سره سړی کافر کیږي نه. دې سړي ښه ګناهونه کړي دي خو په آخره کې بیا هم د جهنم نه راووتو چېرته لاړ؟ جنت ته لاړ. بله مسله دې ثابته شوه کم خلق چی داوی لکه مرجعه چی تا کل کریمه وی نو گناهون نقصان نکی دیز کوی وی گناهون خود دمر نقصانو که چی رسلین تور سکار جوڑو گرو ورسی دی بگم دا غینا بعد حدیث تی دا ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ دا غباب کرے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرے بینا انا نائم وی زو دوما خوب می ولیدو رأیت الناس با خوب کی می خلق ولیدو یعرضون علیها چی ما تا مخامخ کریشو و علیهم قمص او دی خلقو کمیسونا غستیو منها ما یبلغ الثدی ندا بازو اغا کمیسونا دی سینی پوریو لندو و منها ما دون ذلك دا چاغ دینم کمو چاغ دیر و عرض علی عمر بن الخطاب پا دغا خلقو که عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ و علیه قمیس و نغمی و قمیس چولو یجر روحو دم روگدو جب ازام پسی رخ کودو
قالوا فما أولت ذلك يا رسول الله ويا رسول الله ده دي ست تأويل لي تعبير سده رسول صلى الله عليه وسلم الدين تعبير ده دي دين ده ده كميس ده ده دين ده نو ده چاغ كميس ده سيني پوري ده ده چاغ ده نام پوري ده ده چا ده زنگنان پوري ده وسوكي بزان بشراكاگي لك عمر بن الخطاب ثابت شو چی دینداری ده طول يوشان نده مچی دینداری يوشان نده نخو ایمان يوشان نده كور دي امام بخاري لالله سمرة تيز دماغ ورکره امام بخاري پدي كتاب کی شكونا پیدا کولو دل پدغر ورطا خپل سر را پر خود دي سلا دیوال وح پس سر بدي ماچ و دا کوپڑی بدي توٹی توٹیش و دا دب سوا نکی سمرة جور دلائل دي پدغا مسئلہ صاحب او یو مسئلہ را ٹنگا کردی دخا یو ادھا یو نمسلی سر چی خبر رکے کنا تی تب اوسو کی دیو علیم نا چی دا مسئلہ سنگ دا ویدائی دیسر دلیل پیسے دا ویدائی دویم دا دا خوی نا سب مولی سب لکا بسو چونا نوی سبر روکا سبر روکا سنگ نمانیت سبر دای درم دے سبر سلورم دے پیزم اگوی نا شوی سبر روکا شوی امام بخاری دیسی یو مسئلہ را ٹنگا کردی دا او کم کم زین تکم کم زین دلائل چی گوره ایمان گوره کمیگی زیادیگی ایمان عمل تا زورت لری او ایمان تا پا گناونو سر نقصان ملاویگی دی حدیث کی فضیلت دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ثابت شو وی دین و سر دوم را دیر دے لکا کمیسی پزان پسی راخ کودو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دن غوره دے با دی کسی شک نیشتی عظمت مقام دا غدی روچت تے قربانی دا غدی رضیات ہے خو پا حیثیت تا دی چی دین پا کی ترقیو کی دا وقت دا عمر بن خطاب زکی دا کمیس پزام پسی راہ کودو آغا دور چی اسلام پا کی دیر ترقی کردی دا آغا دا چا دور دے آغا دا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دور دے اللہ دوسرا زو ملاقات پا جنت الفردوس کی ہوکے اسی او فائدہ تا ذکر کوما لکه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خوب که دا کسان ولی دو سیده چه ولو کمیسونه نو دا کمیسونو تعبیر روو تو سا دین سوال داده ولی کمیسونه کمیس و دین سا دی منز که یعنی دا تشبیح دا سدل اصلا جواب آقا داده کمیس دا انسان عورت پتی نو دا قشان دین تا دا وور نپتی کمیس دا انسان سا پتی عورت پتی او ایمان تا دوور نپتی دا غیر نبادی باب روڑ دے بابن الحیاء من الایمان باب بیند دی کچھ حیام دا ایمان یا برخ دا یو حدیث مانگی سر پرون تیر شیو والحیاء شعبت من الایمان الایمان بضع و ستون شعب ایمان سر پاس شپیت سانگی دی او یو حدیث کی سر پاس او یا والحیاء شعبت میل ایمان یو بکی حیاء دیزی کی دہم دا حیاء مسئلہ دا خو حدیث بل لاوڑے دا حدیث تا سالم ابن عبداللہ اگر اخبر پلارنا بیانی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر على رجل من الانصار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا یو کس بانی تیر شو چا غد انصار و قبیلی سر تعلق سات انصار کم صحابہ کرام دی چاقا مدینی والا دی انصار و تا پا دیوی زکا چی دوی نصرت کرده دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دا آغا مہاجرینو چاقا دا مکی نراغی دیو زکا تا انصار و نو یو کس انصارو کی ولار لے و هو یعظ اخاہو فی الحیاء او دے دے بل رور تا نصیحت کی اخپل ملگری تا ملوی تک دے زیاد شرمی گی دا شرم لکم کوا یعنی دیو تا پا دی کلی گیا دی یعنی مسر دیر حیاء ناکی گیا نوز دیو دا انساری دی بل ملگری تا سوی وی دا حیاء لگا کما کوا مرد تا دیر زیادا حیاء پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر وارد خیو حدیث کی رازی بھائی که لفظ دی و هو یعاتی بوا خواد اخبر رور لی زور نور کولا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دا خبر وارد فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم دعاہو پرید مرد فإن الحیاء من الایمان حیاء خود ایمان یو سانگ دا تو جی لگا کما کوا ایو حدیث کی درجی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی وی پرید وی خیر طول پا حیاء کی پروت تا اگر تا کم ایک کوا خیر طول پا سکی پروت تا پا
په حیا کې. تفصیل مخکې تیر شوی دی چې د حیا اقسام دي. پرون تیر شو کابل پرون وګ صاحب هغې ته رجوع وکړې او زه بار بار دا مسله یم چې یو پر مې مسله بیان کړې نو بیا به نه بیانو. خدی حدیث نے دا ثابت کړه چې ایمان کې عمل داخل لے ضروری دے نو حیا هم یو عمل لے. دوی مې دا ثابت کړه چې څنګه چې دا حیا په ټولو کې یو شان نه ده نو دغه شان ایمان په ټولو کې یو شان نه دی. والله اعلم. دغې نه بعد باب راوړی دی بابو فان تابوا واقاموا الصلاه واتوا الزكاه فخلوا سبيلهم. باب راوړی دی او آیت به شروع کړی د الله د وینا په دې تفسیر کې دا باب راوړی دی. الله وی کچرته دوی توبه وباسي څوک مشرکان واقاموا الصلاه او کی منزنا واتوا الزكاه او کی اور کیس زکاتنا فخلوا سبيلهم نو لاری بیا لار ورته پری دی یعنی بیا مسلمانان دي. حدیث راوړی دی بعد په تفصیل کو بیا حدیث عبد الله بن عمر رضی الله عنهما پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی امرت ان اقاتل الناس ما تامر کړی شوی دی او چې کله پیغمبر وی ما تامر کړی شوی دی نو امر ورته چا کړی الله کړی ما تامر کړی شوی دی ان اقاتل الناس د خلکو سره جنگ وکم جهاد وکم حتى يشهد ان لا اله الا الله تر دې چې د خلک ګواهی ورکړي چې نشته د عبادت حقدار مگر یو الله وان محمد رسول الله او گواهی د دې خبرې چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی ويقيم الصلاة أو كي منزنا ويؤتوا الزكاة أو وركي زكاتنا فإذا فعلوا ذلك كشرت دي خلق داكاروكو عصموا مني دماءهم وأموالهم نبتك للزمان أخبل مالنا أو أخبل ويني إلا بحق الإسلام مگر چکم دي إسلام حق دي لغي تقوس بتكيجي وحسابهم على الله أو دن دزرد حال حسابي بچا باندي دي أبا الله باندي دي فدي حديث كدير زيتي مسلي دي. اول خصوال دائے دا حدیث را اردی نسا ثابتے عمل پا ایمان کی داخل دے اگروی ویزا با جنگ کوما دا کم وقت پوری چی کلیمہ ہوئی گوائی دا اللہ پا حق و دا پیغمبر پا حق بیا منزو کی منز عمل لے ویوتو زکاة ورکی زکاة زکاة عمل لے پیغمبر وسر دا آغا وقت پوری جنگ کی جسو پوری دا عمل نہیں کرے او دا غصوی وی ایمان تا دا عمل زورت نشت سن پیغمبر دلته وی جنا زب وسره جنگ کوم حضورت ته وتا کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کدا کاری کونو مالونه او وینې سه شوی هغه به حفاظت کی شوی یزګی جی مسلمان سره جنگ نشی کولای کنه سوای د اسلام حق چې دغه ته پوس بت کی هي سمته شو قصاص او بخیج لکه اوس کچرته یو مسلمان دی سیدا کلمه موی زکاة امور کئی منزوم کئی مسلمان دی منگ بوتا سن وائیو مالی سدی پا افاظت کی دی اوینے پا افاظت کی دی خود دا سڑے راولا گی دو پنا حق ابل مسلمان قصدن عمدن ملکو پا دمان اقصاصو خطو یو کسر پاس روی وح اگر کلمه ویلی دا اوینے پا افاظت کی دی تاسو ایوج نی دیزگی پیغمبر وی نا دا اسلام مسلم پایتی حق دا غیت پوس بتی دا غیت پوس بکی کسوک داوی چیر دخو پس خلا باندی ویلی دی او زرکی بینی پیغمبر وی دا زر معاملی دا چا سر دا ادا اللہ سر منگ بسا تا گور منگ بزاہر تا گور باطن بے چا تا سپارو باطن بے اللہ سبحانه وتعالی تا سپارو.